سلام سوگ میوري اورم سلام عليكم سلام سوگي ملمانه يم څنګه خيم مهرباني ولي نوي دکېږي لا وخت دي ساعت دي کتلې دي نزه ساعت نه ګورم ولي ساعت کو خوشاله خفه تیریږي نو ته څه کوي زه د انتظار شي بیش میرم څه انتظار انتظار ده نو پرې ده وګ دی ولي بن بن نشم غږې دلې ولي پرې ده ملمانه نو ته څه کوي ګوت شمارم د څه لپاره چادر دونه پرې کی یعنی څوک راځي شاید راشی دی تور شپه کی څوک راځي خو خو څه خو د ورځې هم نه راځي شپه ده ویده شه ته خوایي د نازولو شپه ده او د دیدلو هیڅ نه څه څه وایې شوګیري به ژوند درته اسانه کړي ژوند چرته او زه چرته ته څه وایې لیونی شوی ته دغه څه فکر وکړه ته ولې ځان ته ناهیلې خبرې کوې زما هیلې خو هغه وې چې ورسره لاړې مینه دې ورسره کوله اوس هم ورسره کوم او هغه څنګه هغه ولې ګونګی شوې د هغې ځواب نه لرم ګور په ځان ظلم کوي سو کړم بے وسه يم د هغې نه تیر شه تیرېږم خو هو څه هغه پرېږدی او ولې کوي دا زړه لیونی مور